अस्सलाम वालेकुम नन موږ ډیسکس کوو پاسکل پرنسپل نن په دې لیکچر کې موږ دا ډیسکس کوو چې پاسکل پرنسپل څه دی او د دې پریکټیکل اپلیکیشن څه دي ټیک شو کنه نو راځو ټول نه پہلا چې واټ از پاسکل پرنسپل نو دا سره بلیس پاسکل یو فرنچ میتھمیټیشن او فزیسست هم وو د ټول نه پہلا دا پرنسپل چا پیش کړو دا سره بلیس پاسکل پیش کړو نو ځکه دې پرنسپل ته موږ وایو پاسکل پرنسپل یا پاسکل لا ورته وایو خبره باندې پوه شئ اوس په دې لا کې څه خبره کوي په دې لا کې دا خبره کوي چې چرمنګ یو انکلوز فلوید والو یو داسې فلوید والو چې هغه دوه سایډونه سوي بند وي دا غي د وته لار نه وي نو دې ته وایي انکلوز فلوید لکه دلته ما ګور تاسو هایدرالک لفټ جوړ کړی دی په دې کې ګور دا سایډ هم بند او دا سایډ هم بند نو په دې کې چې کوم دا فلوید تاسو ښکاری نو دا سره انکلوز فلوید دی نو پاسکل دا خبره کوي چې په دې انکلوز فلوید باندې چلو کوه external pressure is applied په دې فلوید باندې چې کوم انکلوز دی to an enclosed fluid we کچری په دې enclosed fluid باندې زسو کوم external pressure is applied ز په دې باندې بهر نه یو pressure apply کما نو دا pressure به سره بس چل کیږي transmitted unchanged at every point within the fluid نو په دې fluid کې بهر پوینټ باندې وتا سره دغه pressure هغه unchanged transmit کیږي مطلب تاسو سره به دغه څونه pressure تا دلته کې apply کړو نو هغه pressure وتا سره دلته وی دلته وی دلته وی دلته وی دلته وی صحیح ده کنه مطلب په pressure کې واسه چینج ناراضي د څونه pressure تا په دې باندې apply کو او ما هغه pressure وتا سره transmit کیږي او په دې کې بس چینج ناراضي خو چې کله دا فلوید مو سره انکلوز فلوید په خبره باندې پوه شئ مطلب چې څونه پریشر تا دلته کې اپلای کو هغه مر پریشر بتا سره دلته کې هم وی پای کې بس چینج ناراضي نو پاسکل صرف دا خبرو کا اوس با کې دمو د پروف تاسو سره چې یاره مو سره با صحیح د پریشر خو بس څونه دلته اپلای کو پریشر با هم دلته می نو آیا دا غټ غاډي او چتیږي څنګه دونه صحیح ده کنه نو دې لپاره اوس موږ ګورو چې یاره فورس پتا سره په کم سایډ باندې زیات یو په کم سایډ باندې بکم وی ښا او فورس هغه فورس په ډیپند په سم باندې کوي نو دا خبره لګي ډیسکس کو نو ګوره ورته فار ایگزامپل ګوره دا ما سره چې کوم نه پسټن 1 نه سي د په دې سایډ باندې زه هغه ایکسټرنل پریشر اپلای کوم دا ما سره پسټن 2 دی نو ګوره د دې پسټن 1 چې کومه ایریا دا ما سره A1 شو صحیح ده دا رنګ د دې پسټن 2 چې کومه ایریا دا ما سره شو A2 شو خبره پوه شئ دا رنګ ګوره زه په دې پسټن 1 باندې چې کوم فورس لګوم ها دله ما ویل چې دا ما سره F1 شو په خبره پوه شئ دا رنګ دا سره د دې چې څنګه ز فورس ولګوم س ایریا باندې فورس ولګول نو ګوره پریشر اپلای شو دا پریشر وتا سره انچینج ټرانسمیټ کیږي په دې پوینټ باندې هم دلته ما سره ایریا 2 دا نو په دې ایریا 2 باندې هم تا سره سنا س فورس لګي نو هغه فورس ته بزوي مچ دا فورس ما سره شو F2 ښا دلته به ورته ایرو جوړ کوم دا ما سره کوم یو فورس شو دا ما سره شو F2 دا فورس په چا باندې لګي په ایریا 2 باندې ولګي اوس ګوره چې کله زه په دې پسټن باندې فورس اپلای کړم نو ګور دا پسټن د دې ځای نه چرته راغو دلته راغو مطلب د سونه ډیسټنس کور کو D1 ډیسټنس څخه کور کو دا رنګ په دې پسټن 2 باندې چې فورس لګي دی به برزي نو ګور د چې کم دی دا ډیسټنس کور کو د موږ سوایو D2 ورته وایو صحیح ده کنه اوس موږ ګورو چې را په دې ایریا 1 باندې پریشر سونه دی په دې ایریا 2 باندې پریشر سونه دی دا موږ لکشانته هغه کاونټ کوو ها تاسو ورته لیکئ چې موږ سره په ایریا 1 باندې چې کم پریشر دی هغه ته موږ P1 وایو او په دې ایریا 2 باندې چې کم پریشر دی ته موږ سوایو P2 ورته وایو نو موږ لیکو چې P1 صحیح ده کنه یا داسې موږ لیکل شي چې ګورم ته پته ده چې پریشر موږ سره برابر دی د شي د فورس پر یونټ ایریا په خبره باندې پوه شئ نو په دې پیلنی ایریا باندې چې کم فورس موږ لګولې ای ته موږ پریشر 1 وایو نو موږ ورته لیکو چې موږ سره په پیلنی ایریا باندې چې کم فورس لګی دی هغه ته P1 ویلو او فورس کم یو د F1 دی او ډیوایډډ بای په کومه ایریا لګی دی په A1 باندې مطلب په دې پیلنی ایریا باندې چې کوم فورس اپلای شوی دی نو دلته کې دا سره پریشر 1 ایگزرټ شو صحیح ده کنه دا سره شو پریشر 1 دویم نمبر ګوره مونږه کچری په دې دویمه ایریا باندې کوم فورس اپلای کیږي ګوره دا دویمه ایریا په دې باندې ګوره ډاونورډ نه د لاندې سایډ نه یو فورس اپلای کیږي دا ګاډي چتای نو دا دلته چې کمپریشر ایگزرټ کیږي په دې پسټن 2 باندې هغه ته مونږه پریشر 2 ویلو او دا ودا سره برابر دي شي د F2 ډیوایډډ بای A2 صحیح ده کنه دله مې ورکو اکویشن نمبر 1 او دله مې ورکو اکویشن نمبر 2 مې ورکو صحیح ده اوس ګوره پاسکل څه ویلو پاسکل دا ویل چې څومره پریشر تاسو سره دلته وي څومره پریشر تای اپلای کړی وي او ما کومره پریشر به تاسو سره بل سایډ باندې هم وي په دې کې بس چینج نه راځي صحیح ده کنه نو مطلب دا شو چې موږ ورته لیکو چې بای پاسکل لا بای پاسکل
لا صحیح ده. د پاسکل لا مطابق موږ ته پته را چې پریشر 2 بر چا برابري پریشر 2 برابري د پریشر 1 په دې کې و چینج نه راځي. نو چې پریشر 2 د پریشر 1 برابر شو نو زه بولی کما چې پریشر 2 خو ما سره برابر دی F2 ډیوایډډ بای A2 زه بولی کما چې F2 ډیوایډډ بای A2 دا رنګ ګوره پریشر 1 د چا برابر دی F1 ډیوایډډ بای A1 زه بولی کما چې F1 ډیوایډډ بای A1 صحیح ده کنه. اوس ګوره څه چل کومه دا ایریا 2 چې کوم دلته ما سره ګوره ډیویژن کې دا چې دغه عوام سره شي منډیپلای بشي نو تاسو سره براشي F2 is equal to F1 په خپل ځای راغو او سره منډیپلای کې سره A2 divided by A1 راغو صحیح ده کنه. نو یاد ته چې کوم دا لږ ځان نو لیکا تاسو سره براشي F2 is equal to F1 او area 2 divided by area 1 صحیح ده کنه. نو ګوره د دې نوم ته څه پته لګي د دې نوم ته دا پته لګي دا چې تاسو سره با F2 فورس زیات وي او F1 به کم وي صحیح ده کنه. ځکه چې F1 سره ګوره ستنه سم منډیپلای کیږي ال د F2 برابر دی مطلب دا شو چې تاسو سره ګوره دلته کې پریشر تا اپلای کو خو دلته ته لګ فورس اپلای کې او دلته کې پریشر عمر عمر دی خو دلته کې ډاون ورډ دی باډي باندې چې کم تاسو دا پسټن نه په دې باندې فورس ډیر اپلای کیږي ځکه خدا غاړي چتیږي حالانکه پریشر دلته او دلته دوه سیم دي خو دلته کې لګ فورس اپلای کیږي او دلته کې تاسو سره فورس ډیر اپلای کیږي مطلب دا چې تاسو سره F2 به زیات وي او F1 به مو سره کم وي صحیح ده کنه. F2 به زیات وي او F1 به مو سره کم وي. لکه فار ایگزامپل کزل د ځان اسانتیا لپاره په دې کې ویلوګانې پټ کوم. فار ایگزامپل زما چې ما سره چې کومه ایریا 2 ها دا ایریا 2 ما سره فار ایگزامپل 100 د څومره ده 100 ده صحیح ده 100 فار ایگزامپل 100 سنټي میټر سکوير به والم صحیح ده. دا رنګ موږ سره ایریا 1 چې کوم دی فار ایگزامپل مولیکل چې دا ما سره 1 سنټي میټر سکوير ده صحیح ده کنه. په دوانو کې څونه فرق دی په دوانو کې 100 ټایمز فرق دی مطلب کدا دا سره 1 سنټي میټر ده دا تاسو سره 100 سنټي میټر ده په خبره باندې پوه شئ. اوس ګوره کدا دې دوانو ایریا 2 ایریا 1 ویلو زدل ته کیو لیکما نو تاسو سره ګوره سره شي ها نو ګوره مو سره سره شي دلته بس دا واپس لیکم چې F2 is equal to ګوره F1 راغو صحیح ده کنه او سره ګوره ایریا 2 مو سره څونه ده ایریا 2 مو سره 100 ده 100 سنټي میټر سکوير او ډیوایډډ بای ایریا 1 چې کوم د نام سره 1 سنټي میټر سکوير ده صحیح ده کنه. وګوره سنټي میټر سکوير خو به سنټي میټر سکوير سره کټ شي او 100 ډیوایډډ بای 1 نوم 100 راځي مطلب دا شو چې ګوره F2 به تاسو سره برابر راشي د F1 دا 1 دی ها F1 او سره سره 100 راغو مطلب څه شو مطلب دا شو چې تاسو سره کچری یو ایریا د بل ایریا نه 100 ټایم زیات وي نو تاسو سره با د هغه فورس هم 100 ټایم وی زیات وي مطلب دا شو که دا ایریا مو سره کم ده او دا ایریا د دینه 100 ټایمز غټه ده نو په دې ایریا باندې با د دې ایریا نه 100 ټایم زیات فورس لګي په دې باندې چې فورس څونه لګي په دې ایریا باندې با سل چند فورس زیات لګي په خبره باندې پوه شئ. فار ایگزامپل زه تاسو له مثال درکوم مثال کے طور پر دا ایریا چې کوم دی په دې باندې ما سره 1 نیوټن فورس لګي نو په دې ایریا باندې با 100 نیوټن فورس لګي سل چند بده د دې سایډ والا فورس وی او به زیات وي نو دا ځان سره یاد ساتي ښه چې څونه تاسو سره د دې ایریا او د دې ایریا ریشو زیات راغه او برابر سره F2 فورس وی زیات پوي ها او چې څونه تاسو سره د دې ایریا او د دې ایریا ریشو کم راغه نو هغه برابر F2 فورس مو سره کم وی. لکه تاسو لږ یو بل اگزامپل لم ګورم په دې دوران کې خو ما چې کم دی دا یو ایریا او بل ایریا چې کم دی دا یو بل نه 100 ټایم زیات واشه مطلب موږ چې یو 1 نه یو 100 ده نو چې څونه ګوره د دوه مې ریشو واشه ریشو 100 راغه مطلب دا چې F2 100 ټایم زیات دی د F1 نه. اوس کچری زو ما چې تاسو سره یو بل هایدرالک لیفت مې واغستو چې آی کې تاسو سره چې کوم ایریا 2 د زبردل د کیو لګما چې ما یو بل اگزامپل لرم صحیح یو خدام سره شو صحیح دی له یو سٹار نوم ورکم چې فار ایگزامپل دا اسیم تاسو سانتیا را پاول کې کچری یو ایریا د بل ایریا نه 100 ټایم زیات وینو په دې دوران کې پتا سره په دې دویمه ایریا باندې با چې کوم F2 فورس لګي دا پتا سره 100 ټایم زیات ویل چانه د F1 نه صحیح ده. نو وګوره کزه چې ریزومه ما چې ما سره ایریا 2 چې کوم دی دا ما سره سونه راغله دا ما سره فار ایگزامپل 50 سنټي میټر سکوير ده صحیح ده کنه او ایریا 1 چې کوم دی دا ما سره سونه ده دا فار ایگزامپل ما سره 25 سنټي میټر سکوير ده صحیح ده کنه. اوس ګوره کته دوه سوال مې ریشو والم چې دوه ریشو والم ما سره بسره شي ما سره براشي F2 په خپل ځای راغو F1 په خپل ځای راغو او ورسره چې کوم دی ګوره ایریا 2 دلته ګوره ایریا 2 نو ایریا 2 ما سونه غشته د 50 مې غشته دا راغو موږ سره 50 سنټي میټر سکوير او ډیوایډډ بای لاندې وسره شي 25
سنټیمیټر سکوير ټیک شو کنه نو ګوره سنټیمیټر سکوير خو به سنټیمیټر سکوير سره کړ شي او 25 1 ځا 25 او 25 2 ځا 50 راغو مطلب دا شو چې دا سره f2 به برابر شي د چا f2 هم سره برابر شي د f1 او ور سره به 2 راشي مطلب دا شو چې ګوره تا سره د ایریا 1 او د ایریا 2 چې کوم ریشو دا 2 راغه نو مطلب دا شو چې تا سره به f2 فورس دا به 2 ټایم زیات وي د چا نه د f1 نه نو تاسو ته ما پیدا کیول چې څونه تاسو سره د دې دوه ایریا چې کوم ریشو ده دا مو سره زیات راغانو هغه مر به f2 فورس زیات وي او چې څونه تاسو سره د ایریا کم راځي هغه مر به f2 فورس کم وي په خبره باندې پوه شئ نو دا چې کوم نه سره پاسکل پرنسپل ها اوس راځو د پاسکل پرنسپل پریکټیکل اپلیکیشن دا چې عام لایف کې د پاسکل پرنسپل کم ځای استعمالېږي نو ګوره په ډېرو ځایونو کې استعمالېږي که ته ګورې هایډرالیک بریک چې کوم ګورې هغې کې هم استعمالېږي که هایډرالیک جیک وګورې کوم ګوره ټریکټر وغیره وي هغه خاوره اړې شاته نو دای کې هم دغه چې کوم د جیک دی دغه هم هایډرالیک جیک دی دغه هم د پاسکل پرنسپل په اصولو باندې کار کوي تاسو به کتلي وي کرینونه وغیره چې کوم دي دا هم ټول د هایډرالیک د پاسکل پرنسپل په اصولو باندې کار کوي صحیح ده که نه نو اصل کې د دې په دې جیکس کې چې کوم څه وي هغه فلویډ پروت دی صحیح ده دغه رنګ ګاډي چې موږ هغه جیک باندې چتو دا هم د پاسکل پرنسپل په اصولو باندې کار کوي دغه رنګ ته ګوره سروس ډیک ته تلاړ شي ګاډي ماډي لامبي نو ګاډي د چت کینو دغه هم د پاسکل پرنسپل په اصولو باندې کار کوي نو ډېر زیات اگزامپل دي دا یو اگزامپل چې کوم نه موږ هغه ډیسکس کوو چې کوم د موږ سوایو هایډرالیک بریک اپریشن ورته وایو ښا د موږ سره پریکټیکل اپلیکیشن د اساس وو کې ورکړی دی زه به ورته لیکم چې دا موږ سره څه شی دی دا موږ سره د پاسکل پرنسپل اپلیکیشن دی ښا صحیح ده او د دې نوم سره د دې سره دی hydraulic brake operation ٹھیک شو ها اوس ګوره په دې کې څه چل کیږي نو تاسو لکشان دی په دې باندې پوهیږم ها دا هم سره پریکټیکل اپلیکیشن دی دا دا هم سره اپلیکیشن دی د پاسکل پرنسپل ها نو ګوره په دې کې څه خبره کوي په دې کې ګوره موږ سره اصل کې دا شی دا هم سره بریک ډرام دی څه شی دی بریک ډرام ٹھیک شو دا رنګ دا پکې چې کوم نیم سره شی دی بریک شو دی ها بریک شو صحیح ده دا رنګ دا پکې هم سره شی دی سپرینګ دی پکې صحیح ده د دې سپرینګ کار سره د سپرینګ کار دا چې کله ګور دا تاسو سره اوپن شي گاډي ودرېږي واپس کله ته بریک پرې دي نو واپس د سپرینګ ګور سره واپس خپل حالت ته راځي صحیح ده دا رنګ دا چې کوم تاسو تخکاری نو دا هم سره فلویډ دی څه شی دی فلویډ دی ها ټیک شو کنه دا هم سره سری دا هم سره پسټنز دی ها یو داري او یو داري صحیح ده پسټن ٹھیک شو دا رنګ چې کوم دا هم سره پسټن دی ٹھیک شو کنه او دا چې کوم نیم سره پیډل دی خاص شی دی پیډل ها ٹھیک شو کنه نو دا چې کوم نیم سره هایډرالیک بریک اپریشن ټول چې کوم نه داغي پارټس دي اوس ګوره چې کله موږ چلو کله موږ په دې بریک باندې په دې پیډل باندې زور ورکو فورس اپلای کوو ګوره دا ایریا ده په دې ایریا باندې چې کله ته فورس اپلای کوي د پریشر وایو نو ګوره چې ته دلته کې پریشر اپلای کوي نو ګوره دا تاسو سره پسټن دی نو په دې فلویډ باندې ګوره تا پریشر اپلای کو صحیح ده ایکسټرنل پریشر دی اپلای کو دا ایکسټرنل پریشر به تاسو سره ان چینج ترانسمیټ کیږي او دا به تاسو سره چې څومره پریشر دلته هغه مر پریشر بدلته کې هم ایگزرټ شي نو دا چې کوم دا سره بریک شو دي چې کوم دا ډیسک دی دا به شي دا به اوپن شي چې دا اوپن شي نو دلته کې تاسو سره د بریک ډرام سره وکلک ان خلی نو گاډي هم سره شي هغه سلو شي او بیا ودرېږي ټیک شو باندې په ذریعہ سره موږ گاډي سکو هغه ودرو او واپس چې کله دې نخپا خواږي نو بیا سپرینګ وان سره بیا چې کوم نه راغون شي نو بیا دلته کې ګیپ پیدا شي نو بیا گاډي چلیږي صحیح تاویږي نو دا رنګ دا سره د دې چون کې دلته کې موږ سره دا بریک تیل دی فلویډ دی انکلوز فلویډ دی نو پاسکل پرنسپل په اپلای کیږي سونه پریشر دلته اپلای کې هغه مر پریشر چې کوم نه موږ سره دلته کې هم ایگزرټ کیږي دا د وجه نه دا گاډي چې کوم دی هغه سګي هغه سلو کیږي بریک مونږ وو نو گاډي ودرېږي په خبره باندې پوښي نو دا سره هایډرالیک بریک اپریشن کوم د پاسکل پرنسپل باندې یا د پاسکل اصول باندې کار کوي په خبره باندې پوښي نو دا زمونږ ټاپک وو پاسکل پرنسپل او دغه پریکټیکل اپلیکیشن امید ده چې ان شاء الله تاسو ته کلیر شي وي که بیا هم څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولی شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ تھینک یو الله حافظ